السلام علیکم ملګرو. نننی کلاس کې مونږ خبره کوو الاینمنت چې الاینمنت به مونږ څنګه کوو. مثال کې طور پر دا یو آبجیکټ دی ما سره باید بالکل دې سره الاین شي، نو مونږ به دا څنګه کوو. الاین ډیر زیات ضروری کمانډ دی، دا مونږ ډیر زیات استعمالوو. نو مونږ به یو آبجیکټ څنګه الاین کوو. راځئ لپاره زه راځم ظالم الاین ال د دې شارټ کټ دی. صحیح ده. ما ته وایي چې کوم آبجیکټ الاین کې هغه آبجیکټ سلیکټ کړه. دا یو آبجیکټ دی. صحیح ده. او زه غواړم چې دا دې سره داسې الاین شي دې طرف باندې. صحیح ده. نو زه به څنګه کوم؟ ما ته اوس وایي چې فرست پوینټ د سورس په فرست پوینټ باندې کلیک کړه. ورته یو پوینټ دا شو، نو دا به زه ونیسم دلته بیا کېږم. صحیح ده. او بل درته بل پوینټ درکو، دا ګوټ بیا ونیسي، دا بیا دلته کېږي. بس اوس به زه نور څه نه کوم، زه به دلته کنټینیو کوم، نو انټر به کوم. نو ما دلته یو خبر راغله چې یاره scale object based on alignment point. ما چې کوم پوینټ واغستو تا کښل کړو، دلته ډېره کمه فاصله ده، خو دلته ما یو پوینټ دلته واستو، بل مې دلته واستو، نو ډېره زیاته غټه فاصله ده. ما ته چې تی د هغې مطابق سکیل کې که نه، زه ورته یم زه یې نه سکیل کوم. زه نو وایم چې زه څنګه په نو کلیک کړم، نو دا به دلته ډایرکټ دې ځای کې راشي. صحیح ده. دا لاین هسې رالل، دا څه داسې نه ده چې ته کله زوم ان زوم اوټ کړې دا په خپله ختم شي. صحیح ده. نو هغه موږ ته دلته بیخي دې سره الاین شو. کنټرول زیډ وایم، زه پکې اوس دا یس والا خبره کوم. زه بیا ځم الاین او په دې مې کلیک کو انټر. نو زه بیا د دې ګوټه ونیسم، دلته به کېږم، بیا دا ګوټ به زه کلیک کړم، بیا به دلته کلیک وکړم، دلته به زه انټر ووایم. زه به اوس دا یس کړم. چې دا زه یس کړم که نه، د دې دواړه ګوټونه به دې سره میلاو شي. ګوره ورته خیال دی، هغه شان غټ شو، سکیل شو. دا کمانډ ډېر ضروري دی. په دې باندې ته نور کارونه هم کولی شي. نور کارونه په دې باندې څنګه کېږي، زه راته یو اگزامپل در کوم. مثال کې طور پر موږ سره یو دروازه ده. دې کې ما تاسو ته دلته یو دروازه جوړه کړه. دا به زه به ووایم چې دا زموږ کمره ده. صحیح ده. دا یو روم دی. اوس په دې کې زه یم چې دا دروازه دلته په دې کې ولګوم. که تاسو وګورئ نو دروازه دلته راځي ډېر دی او دروازه واړه ده. صحیح ده. نو زه وایم چې دا دې زه الاین کړم او دروازه هم دې په دې کې بالکل برابر راشي. نو هغې لپاره زه وایم الاین. صحیح ده. اوس ما ته وایي هغه آبجیکټ سلیکټ کړه، دا آبجیکټ دی. اوس دې کې به خیال کوئ چې دلته به موږ دروازه څنګه راولو. اوس دروازه به کولاویږي داسې دې طرف ته، دلته به د دروازې دغه به دلته راځي، نه کوم سیټ چې دی هغه به دلته راځي. تاسو ته پته وي چې دا دې کې به کولاوي. دې طرف ته څوک دروازه نه جوړوي، دې طرف ته جوړوي چې کولاویږي د دیوال طرف ته. صحیح. دا دیوال دی موږ سره. نو زه اوس بس څنګه کوم، زه به داسې چل کوم چې دا هغه دروازې سایډ دی، نو زه به د دې دا سایډ ونیسم، دلته بیا دا کمه کلیک کړم او دا طرف نه دا یو دا به زه دلته وکړم. صحیح ده. اوس زه انټر کړم، نو که زه دلته نو کړم نو دروازه به ماته هم په سم ځای کې پیسټ شي، خو وړه به وي. صحیح ده. نو که زه دلته لاړ شم، دوباره پای باندې کلیک کړم ای ال او رالم آبجیکټ سلیکټ او په دې مې کلیک کو، دا ګوټ مې دې سره میلاو کو او دا مې دې سره میلاو کو. صحیح ده. او انټر او زه یس کوم، زه یم چې سکیل دي شي، د دې مطابق دي شي. نو ته ګوره بالکل رای مطابق شوه او الاین هم سره شوله. حالانکې زموږ دروازه چې کوم وه بالکل دې کې په 90 انګل باندې پرته وه او دې کې دا په یو خاص انګل کې دې سره سکیل شوله. صحیح ده. دې باندې ډېر کارونه کېږي. په دې باندې زه تاسو ته یو بل کار کوم. هغه څنګه کوم، ډېر ضروري دی. بعضې نیم ټیم کې موږ سره یو غټ میپ وي، مطلب یو سیټي میپ دی، او پای کې تاسو نه وغواړئ چې یاره د دې میپ چې کوم لاین دی، دا کوم روډ دی، کوم دغه دی، مثال هغې کې روډ وي او لینډسکیپینګ دا ټول هر څه وي، نو تا ته ووایي چې یاره دا میپ ماله په اوریجنل ګوګل میپ باندې ماله دا که پرنټ که چې ګوګل میپ تېره لاندې وي. نو ډېرې طریقې دي. هغې سره ته داسې کولی شي، په فوټوشاپ هم کولی شي، هغې سره ته داسې کار کولی شي چې هغه ته په سیول 3D کې هم کولی شي، خو په آټوکیډ کې موږ څنګه کوو، نو هغه موږ د الاین کمانډ په مدد سره کوو. اول خو زه ګوګل میپ پکچر او یو پلین ما سره چې وي زه هغه راوړم. ما سره دلته یو د سیټي یو نقشه ده، زه به هغه کولاو کړم د ټول سیټي. هغه ما سره یاد ساته کوارډینیټډ میپ دی. اوس دا ما سره یو ایز بیلډ میپ دی د ټول سیټي. ایز بیلډ ډرایینګ هغې ته ویل کېږي چې کوم میپ الریډي جوړ وي، کوم په پیل کې اوس موجود وي او هغه شان ډرایینګ تا سره وي. دا سیټي جوړه شوې ده الریډي، خو هغې چې کوم ایگزسټینګ سچویشن دی دا هغه دی. صحیح ده. نو زه به دلته
وګورم چې زه د دې د لاندې دا کب روډ دی دا اوس روډ الریډي شته هلته دا روډ دی دا برجز دی نو زه یم چې یاره زه د دې لاندې چې کوم ګوګل میپ ریل پکچر دی هلې ته راشي هغه به زه څنګه راولم اول خو به زه دا علاقه وګورم چې دا علاقه کومه علاقه ده اول به زه لاړ شم ګوګل ارت ته ما ته دا میپ معلوم دی صحیح ده دی زه به لاړ شم اول ګوګل ارت ته او دا سیم ایریا به زه ګوګل ارت نه ډاونلوډ کړم صحیح ده زه ځم سیټي نیم دی جوبیل انډسټریل سیټي ده او دا علاقه چې کوم ده تاسو دلته وګورئ دا یو برج دی یو دا وړوکی یو دا دی صحیح نو دا ماته پته ده خو زه تاسو ته وایم ماته پته چې دا بالکل دا علاقه ده صحیح ده دا علاقه ده که تاسو وګورئ دا میپ موږ سره په دې سچویشن کې دی او تاسو میپ ته وګورئ دا همداسې دی خو که زه دا اوریجنل میپ وګورم په دې باندې کلیک کړم نو دا لږ موږ سره په اوریجنل کوارډینیټ کې دا داسې راځي صحیح ده نو زه دا وایم چې په دې حالت کې دی دا ایکسپورټ کړم لږ یې زوم آوټ کوم او دا زه ایکسپورټ کوم همدې ریزولوشن کې صحیح دی زه هم نه غواړم چې څه د پاسه پسې لیکل میکل ایکسټرا راشي زه به دا نوم ورکړم QM1 ډاونلوډ کې به دا ماته ډاونلوډ شي اوس زه AutoCAD ته او زه یم چې دا کوم پکچر دی دا بالکل رایې مطابق دا یې ډانډر د لاندې راشي ګوره دا برج چې کوم دی دا یو دی دا یو او دا وړوکی برج چې کوم دی دا موږ سره دا یو دی وګورئ صحیح ده او بل دا برج چې کوم دی هغه دا یو دی صحیح ده دا یو اوس زه راځم دلته زه هغه پکچر به څنګه راولم نو پکچر دپاره ایمیج دا خیر دی اوس تاسو د الاین کمانډ څه کومه دا څه کمانډ داسې دي ایکسټرا دا به وروسته موږ کوو ډیټیل سره دا دې ځای کې صرف دونه زده کړه چې موږ به څه کوو د پکچر نیم و دا QM1 اوس ما ته و چې رایوله ما دا راوستو دې ځای کې بیا دلته پیسټ کړم صحیح ده اوس که تاسو وګورئ دا دلته پترس دی او دا دې کې داسې دی نو که دا تاسو سموئ دا به تاسو روټیټ کوئ او ډېر په ګرانه به دا کېږي په اعلان کمانډ سره دا ډېر زبردست په اسانه باندې کېږي اول به موږ دې کې دوه داسې پوینټ وګورو که نه چې موږ ته دلته معلوم وي دلته او بیا دلته معلوم وي نو زه به وګورم یو د دې برج دا سنټر چې کوم دی دا دی صحیح ده د دې برج او بل د دې برج دا سنټر صحیح ده 100% به نه وي خو 95-90% به صحیح وي اوس به دا زه څنګه کوم الاین ته لاړم الاین مې کلیک کو په دې پکچر مې ورته کلیک وکړو صحیح ده هماغه خبره ده دلته به تاسو راشئ تاسو به په دې کلیک کوئ د دې را سنټر د دې سنټر به په دې سنټر باندې به دا کوئ صحیح ده دلته صحیح ده بل کلیک به د دې ځای نه وکئ دا به زوم کوئ چې څونه تاسو سنټر سره کلیک وکړو نو هغه نه به دا صحیح راځي او د دې سنټر سره به کلیک کوئ صحیح ده اوس دا مې وکړو زه به انټر کړم نو که زه نو وکړم دا به دلته راشي خو دا به په دې خپل سکیل کې راشي زه یې یس کوم چې سکیل دي شي ورته چې زه کله یس کړم که نه نو ګوره ورته اوس دا بالکل رایې د انډر د لاندې رالو بالکل صحیح رالو خو تاسو چې کله دا زه لږ شاته بیکګراونډ کې لګم الاین ته د لاندې دا پکچر پې راپاسه رالو په دې رایټ کلیک کو ډرا آرډر ته راځم سینډ ټو بیک باندې کلیک کا اوس ورته ګوره چې څه کوي اوس وګوره هغه لاین هغه هر څه بالکل پرفیکټ رالل تاسو وګوره خیال لري دا برج دې سره رالو هغه ټول هر څه چې راله بالکل دې سره برابر رالل نو که بیا تاسو غواړئ چې یاره دا دې موږ ته ایکسپورټ شي یا دغه شي نو تاسو ته پته لري څنګه پرنټ کوو مخکې موږ وایو دا هر څه صحیح ده خو لکه د الاین کمانډ مې درته دا یو پیدا وښودله نو انشاءالله امید دا به تاسو ته یاد وي او انشاءالله بل کلاس کې به حاضر شو ننني کلاس کې دومره کافي ده کلاس لږ اوږد شو خو دا صحیح ده انشاءالله په بل کلاس کې به حاضر شو رایې پورې اجازت راکړئ الله حافظ